ان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر حاسد اذا حسد صدق الله العظيم قدر من کتن کو پروگرام برکت رمضان کے زاستا سرور مفتی سید اثر علی شاہ یوز علی بیاستا سو پدران خدمت کے حاضر شے قدر من کتن کو زمنگا استاد سو ملگرتیا ان شاء الله دا اس نواخلا تر دونی م بجو پوری وی منس کې به ان شاء الله العزیز لګه شان دما درو جماعت کو او بیا به ان شاء الله تاسو په خدمت کې حاضری کو قدرمن کتونکو څنګه چې تاسو معلومه ده چې مونږ همیشه کوشش دا وی چې مونږ یو ځانګړی سرخط یو ځانګړی موضوع تاسو ته راوړو په هغه باندې مونږ سره چې کوم درون ملمن تشریف فرماوي په هغه باندې مونږ هغه سره ډېرې جوړې او ګټورې خبرې اترې کو او تاسو دا فهم او د سوچ مطابق چې تاسو کوم سوالات تاسو په ذهن کې راځي هغه هم تاسو ته جوابات درکو قدرمن کتونکو دا خصوصی خبرونه تاسو ته د براق بلډرز په تعاون سره وړاندې کیږي او تاسو په ذهن کې یو ګمان بموي او دا فهم بموي چې یاره مشرق ټی وی خو همیشه پرنګ چي د غرنګ نوی نوی سرخطونه نوی نوی موضوعات وروړي قدرمن کتونکو زمونږ چې کوم موضوع وي نو تاسو مونږ سره په هغه موضوع کې هم خبرې اترې کولی شئ زمونږ درون مېلمه سره هم خبرې اترې کولی شئ په تیره تیره فرض که ستاسو په ذهن کې داسې یو سوال وي تاسو ته د هغې جواب درکار وي نو تاسو زمونږ د ټلیفون په لیکه باندې راتلی شئ مونږ ته لایف کال کولی شئ انشاءالله مونږ به ستاسو سوالات په پروګرام کې شاملو دې نه علاوه که تاسو سره واټسایپ وي نو په واټسایپ باندې هم تاسو مونږ سره خپل سوالات هغه رالیږلی شئ قدرمن کتونکو د نور کله پشان مونږ سره په پروګرام کې زمونږ درون او ستر میلمه هغه تشریف فرما دي علامه مفتی اکرام الله جنیدی صاحب السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله څنګه حضرت خیر تاسو خیر ډیر ډیر مننه تاسو خپل قیمتي وخت مشرق ته ورکوي ډیر مهرباني شکریا جی قدرمن کتونکو زمونږ چې کوم موضوع دا کم سرخط ته ما چې کوم آیت مبارک هغه اولسته یعنی زمونږ نن موضوع هغه حسد دی حسد څه شی دی د حسد سره ریلیټډ دی سره متعلق چې کوم سرخطونه دي کوم موضوعات دي انشاءالله العزیز مونږ په دې باندې خبرې اترې کوو وړوکې غوندې تعریف پسو کوم بیا به انشاءالله د مفتي صاحب طرف ته ځو قدرمنو کتونکو حسد هغه څیز دی چې یو کس سره یو څیز دی الله ولې یو انعام پې کړی دی الله رب العالمین پې یو مننه کړې ده یو عطا یې پې کړې ده چاته خوبصورته حسن ورکړی دی چاته مال ورکړی دی چاته دولت ورکړی دی چاته بینک بیلنس ورکړی دی اولاد یې نصیب کړی دی خوبصورته آواز یې ورکړی دی داسې ډېر انعامات الله رب العالمین په یو انسان باندې وکړي او بل انسان بل مسلمان یا بل انسان هر څوک چې وي هغه په هغه څیزونو باندې حسد کوي چې یاره ده ته دا څیز ولې ملو شوی دی چې ده نه دا څیز زایل شي یعنی یو خدای وي چې یاره هغه خپل تمنا وکړي چې دا سیز د ماته راشي د سره هم ښه دی خو چې الله پاکې ماته به راکړي نو په دې ته هغه رشک ویلی شي او حسد چې کوم ویلی شي نو حسد ته هر وخت چې دی په جهان کې هغه په اړه کې همدغه تکلیف وي دغه نقصان یې په زړه کې وي چې یاره د سره دا سیز دی چې دا ما سره ولې نشته او دنه دا سیز الله رب العالمین واخلي یعنی داسې نیت ساتي او داسې زړه کې دغه خیرې پروت وي د بل مسلمان دپاره په دې موضوع به انشاءالله مونږ د ستر میلمه سره خبرې اترې کوو مفتي صاحب که مونږ وګورو نو زمونږ په معاشره کې د حسد داري شو ډیره زیاته شوې ده که په خپل ډیرم زیات غریب وي ډیرم زیات غریب وي لیکن که په بل باندې هغه پښتو کې وایي چې په بل باندې سپینه جامه هغه نشي پیرزو څه به وایي دې حوالې سره جی حامدا و مصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو ته سلامونه دعاګانې او د هغوی په عالی جناب کې احترامات اصل کې ګناهونه په دوه قسمه باندې دي جی بعض گناہونه د زړه سره تعلق ساتي او بعض گناہونه د انسان د جوارح او د اعضاء سره ظاهر سره تعلق ساتي چې کوم گناہونه د زړه سره تعلق ساتي او سنگین گناہونه دي چې په زړه باندې داغ لګي داغه گناہونه یو گناہ حسد دی حسد داسې یو کار ته نشي ویلې چې هغه په جوارح باندې اعضاء باندې وشي دا حسد چې دا د زړه هغه کیفیت ته ویلی شي چې کله لکه څنګه تاسو ویل چې کله یو انسان ته من جانب الله څه نعمتونه څه ډېر نعمتونه څه یا یو غټ یو نعمت میلاو وي او یو بل انسان راولګي او په زړه کې دا وایي چې دا نعمت چې ده ته میلاو دی دا نعمت د ده نه لري شي نو اراده یې دا وي چې دا نعمت د دنه لري شي ځکه چې دغه نعمت د دنه برداشت کیږي نه د زړه دغه کیفیت ته حسد ویلی شي
او دا ام الامراض دی تویلش ام الامراض یعنی یعنی بیماریان لکه څنګه بعضی بیماریان سره نور بیماریان تړلې شوی وی او د یو بیمار راتلو سره دو درې بیماریان نور مرضی حسد علماء لیکي چې دا ام الامراض دی یعنی دا د ګناهونو یو جړ دی چې دې ګناه سره نور ګناهونه هم تړلې شوی دي چې باغې باندې به خبره طریقو خو چې کم تاسو د حسد تعریفو کو مال پخپلو کلماتو کې الفاظو کې وضاحتو کو دا درې سټیجز دي حسد مونږه په دریو سټیجونو باندې تقسیمول شو یو هغه حسد وی کتون کې د بدې الفاظ باندې غور وکي یو دا وی چې مثلا یو کس سره نعمت شته مونږ به داسې ډېر نعمتونو طرف ته نه ځو چې کم نعمتونو باندې لږ ډېر حسد کیږي باقي کې یو مال او دولت دی مثلا یو کس ته هغه یو دوه درې روپۍ الله پاک ورکړي دي بل تر زوې دی یا بل وراره دی یا بل کزن دی وغیرہ وغیرہ دی وی چې دا ولې مالدار شو نو اوس د درې حیثیت کې دی شي درې سټیجز کې دی شي یو دا چې د زړه کې وایي چې الله دې مال راکی او الله دې دنه واخلي یو سټیج دا دی دویم نمبر سټیج دا دی چې الله پاک دې دنه واخ مال کرا کوي کنه را کوي خو چې دنه واخلي خپل ځان هم کار اسا خو چې دنه مل الله شي دریم نمبر دا وی چې الله پاک دې درې د تپری دی او الله پاک د پشان دې مال امرا کی دا درې سټیج دی اولنی درې سټیج دا دواړه حرام دی او د ته حسد ویل شي او دریم نمبر سټیج مثال الله دې د تم نصیب کیو الله دې مال د پشان دې را کی ددا ما الله په دنیا مت خوشاله ساتي ما دم الله په دنیا مت خوشاله ساتي دې ته ویل شي غبطا دې ته ویل شي رش او اسلام کې دا سیز جائز دی جی مستر یو کال السلام علیکم جی سو خبر کوي دا کوم زنا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ تاسو څنګه جی خیر دی ډیر ډیر مننه جناب اسو خبر کوي دا کوم زنا جی احتشام الحق خبر کوم جی احتشام بھائی څنګه جی صحت خدي ټیک ټاک زه مفتی صاحب تاسو څنګه تاسو صحت خدي جی لاک لاک شکر دے د خپل مولا جی خا خا دا تاسو دے مفتیانو سیمانو علماء کرامو نه موږ دا او چې یرا دا روجه یوازې د خوړلو سکلو نه ده بلکې تاسو دا روجه د سترګو د جبې او د دې غوګونو مروجو نیسه بالکل چې ما څومره پورې وکتل په رمضان کې نو دا غانې بجانې او دا موبایل نو ما وی چې په دې حدیث شریف راته یو دوه درې خبره مختصرو کې قیم کو کمی چې الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع یو راته چې په دې یو دوه درې خبره وکې او بل په کورونو کې غفلت دا دي چې څوک ډرامې ته ناستې څوک د موبایل گیم ته ناستې خو په کور کې مشران هم شته نیکم شته پلار هم شته مور هم شته انیا هم شته نو د دې حدیث په رڼا کې تاسو مفتي صاحب څه بویل غواړئ چې الا کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته نو ما ویجی دا دو درې خبره دا سره په دې گفتگو لګه شو ډیر ډیر مننه احتشام به تاسو سوالات ماشاءالله ډیر بهترین جزاکم الله ډیر ډیر مننه د کال کولو مفتی صاحب هم احتشام الحق صاحب چې دی همیشه ماشاءالله ډیر خشتا زبردست او زخیم سوالات وروړي خو زم چې کال طرف ته بلاړو شي به جواب وکړو جی السلام علیکم سو خبره کوي دا کوم زنا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ څنګه جی سو خبره کوي دا کوم زنا پرویز حیات آباد نا پرویز صاحب څنګه جی صحت خدي الله فضل دې مهرباني جی جناب وای کنه سبا ویل غواړي خدای دې یو کورونې دغه کې ما جو سړی دې دغه بال بچوم دي او سره مددګاران هم دي او د مددګارانو هم بال بچ دي نو فطرانه ته دې ټولو په هغه باندې لازم شو ما سوال دا دی چې کوم دا مددگار دی نو اغیل دې کوم فطرانه دی ورکی هغه اغیلم پکې حصہ کول شي او کنه دا نور غریبانو کې به تقسیم وي د دې را لګ جواب راکې ټیک شو جی ډیر مننه د کال کول جواب درکو ان شاء الله السلام علیکم جسو خبر کوي د کوم زنه وعلیکم السلام مفتی صاحب زنه ما خبر کوم په خبرنه نجمه خوري جی وای کنه سبب الغوړې زمانہ سوال دے چی یو انسان سفر سے کی دی کس مال حرام دے اور اغا سراولی کی فروٹ یا پیسی در کین اغا من دا غسل سو کنا د چانه جی یعنی یو پوس یو کس وی مال حرام ی مول فروٹ او یا پیسی مال حرام دے تاسو ته پتہ چي مطلب دا مال د ټیک نه دی او تاسو لس خوراک سیز رولی دا ویل غوړی هاو من دا غسل سو کنا ٹھیک شو جی ٹھیک شو ډیر مننه دا کال کول ان شاء الله جواب درکو تاسو خجی
مفتی صاحب محترم دا احتشام بینه په شروع واخلو حدیثین مبارکین هغه موږ سره ذکر کړو چې علا کلکم راعین و کلکم مسئولون رعیته او بل حدیث مبارک جی دا خو مونږه پښمنی پروګرام کې څنګه کتون کو ته پته زمونږه پښمنی پروګرام دریو نسلورو بجو پوری وی او په دې موضوع باندې ما پښمنی کې خه تفصیلی گفتگو کړې هم وا شاید چې ډیرو کتلی وی چې روزې حقیقت هم دا دی چې حضور نبی پاک مبارک ارشاد فرمایي چې روزه اگر روزه ته د خدای پاک هیڅ حاجت نشتا چې کومه روزه کې صرف د خله د خوراک او د سکاک نه بندش وي او نور د له لعب او د معاصی او د محارم نه انسان د ګناهونو نه ځان نه ساتي نو نبی پاک مبارک فرمایي چې زما خپل رب فرمایي چې داسې روزه ته زما هیڅ حاجت نشته دی نو داسې روزه چې هغه په باطن باندې دړې وړې وي په باطن باندې میراث وي په باطن باندې کمزوري وي او په ظاهر باندې صرف خوراک او سکاک نه وي نو داسې روزې ته د خدای پاک اخی روزې ته هم حاجت نشتا چې کوم صحیح ده او بیا هغه روزه چې کوم ماته میراث ده نو هغه ته خو اړو د خدای پاک یعنی خدای پاک د داسې کسانو د روزې نه د لا تعلق اظهار فرمایي جی بالکل جی او دویم نمبر چې کوم حدیث مبارک کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته هر مشر نه بد خپل کشر په حق کې پختنه کیږي که کشرانو باندې د چا خپل وس او ګوټه برابر وي او هغه د ګنانه نه منې کوي او دارنګ اس نیکه طرف دعوت نور کوي نو هر اعلی نه بد ادنا پختنه کیږي اوس اعلی څوک دی پلار اعلی دی خاون اعلی دی دارنګ نکاح اعلی دی مشر دی دارنګ افسر مشر دی د پیداره کې مالک مشر دی وغیرہ وغیرہ تراغه تر نبی وزیر اعظم پورې دا ټول چی دا مشران دی او مونږ لاندې کشران یو زګب عمر فاروق رضی الله تعالی فرمایل چې کچره دجله کې یو سپید تند نه مرشی نو پختنه به معنی کیږي نو دې بچایانو ته غټو غټو عہدیدارانو ته دا پیغام ورکړی دی چې دا هر یو غریب دا عہدې چې موږ ته ډېر خوشاله وو دا ډېر ګران دي دا ډېر ډېر غټ منصب دی مفتی صاحب موږ سره پرویز صاحب هغې د فطرانه حواله کړو چې هغې سره کسان دي او د هغې فطرانه ورکوي ښه جی فطرانه داسې ده چې فطرانه د خپلو فروعو د خپلو فروع فطرانه چې کله پلار مالدار وي نو د خپلو بچو د الکانو د جینکو فطرانه به دی ورکوي ښځې فطرانه په خاوند باندې نشته دی که ښځه مالداره خپله دی ورکي او که نوه مالداره نو بس هغه باندې واجب نه دی او که خاوند دی د خپلې ښځې طرف نه ورکي درسته خو پاتې شو د اوس که څوک خپل غریبانان دي او په کور کې ورسره کار وغیره کوي او د هغې طرف نه فطرانه احسانا فطرانه ولا ورکوي نو د هغوی نه د اجازه ته غواړي فطرانه د ولا ورکي خبره نشته پاتې شو د ورکړې خبره وکړه چې دا کوم کور کې کار کې څومره حد پورې پوه شو مغیله ورکول پکار دي کچم گاوند کې ورکول پکار دي غریب هر یو غریب مستحق دی خدا خبره بس یاد ساتي اصل کې په تیر کال باندې یو کس په حیدرآباد کې هغه چې مونږ په کور کې یو کس کار کوي او خزه واغې باندې پښتنو کس مورکب و هغه وایي چې مونږ کور کې کار کوي چې کچره زخ پل زکات د خپل کور کې کار کې چې کوم زنانه کوي د زکات د داغه تنخواه په مت کې ورکم نو زکات مکیږي او کنه کیږي چې تنخواه په کې ذکر آ جی مطلب چې تنخواه مشي او زکات به مشي نو مردو مې تنخواه به هغه فرض ده چې ورکې به د دې وجه نه چې تا سره کار کړي او زکات د دې وجه نه فرض ده چې تا سره مال ده نو دواړه فرضي الګ الګ دي نو کچره داسي وی چې وسات در برسو خپل کور کې کم کسان سره کار کوي د دې وجه نه فطرانه ولا ور کوي چې هم د فطرانه به مشي او تنخواه به مشي دا بالکل ناروا ناروا په دې معنی باندې چې فطرانه به خپل ور کوي تنخواه چې د خپل ور کوي احسان نه کوي مفتي صاحب هغه خپل حق دي معاشره کې اکثر داسي چې یو کس د زمیداری نو هغه لغه فطرانه سرسایه یا ولداسي زکات پیسې ولا ور کوي او ته راشه مونږ کرا غیا روړه مونږ کرا اوګه روړه مونږ کرا لخت را پرې کا غروړه مطلب خپل کار به کوي یو قسم کنه زکه نو هغه هغه زکات صحیح معنی کې زکات نه دی هغه غریب سویل شي نه جی او دی په دغه خپل کارونه کوي بالکل جی ابو فتح مو سره نجما خور و چې دسه کسان دي چې هغه مونږ کرا د خوراک سکا اکسیجن روړي خو لیکن مونږ تاغي چې پته راشي د دې د مال چې د ټیک نه دی حرام دی خا جی دې کې ویاسي یو خبر او کما امام ابو حنیفه امام اعظم رحمه الله تعالی په چاته پختنه وکړه چې باران په خټو باندې کپڑے ولګینو دا خټه پلیتی دي کا پاکی دي
امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی ورته فرمای چې پاکی دی. تیر ورځ باندې باران وشو او بیا په خټه پورې ولګېدی، دوی مبارکو جامو پورې خټه ولګېدی، نو بیا خپل لاړو وی وینځلې. نو چا ورته وی چې صاحب بل ورځ وی چې پاکی خپل وینځي، ارشاد ورته فرمایلو چې یو تقوا ده یو فتوا ده. یو تقوا دا ده چې انسان هغه کس چې د چا مال یقیني حرام وي او 100% حرام وي، تقوا دا ده چې ونه خوړلی شي. خو فتوا دا ده چې کله دا مثال طور پر دا خوراک دی، فروټ دي، سیوان دي، دا د ما په لاس کې دي او ما په حرامو پیسې غسي، دا حرام دي. خو چې کله دا فروټ ما راواغستل او هغه لاس ته څنګه منتقل شول، هغه دپاره حلال شول، هغه دپاره مباح شول. یا دارنګه مثال طور پر درستخان ولګېدو، څوک حرام کوي او هغه درستخان باندې ته کېنسته روژم، چې څنګه درستخان باندې دا سالن روټۍ کجورې کېښودې، نو دا حلال د ده دپاره مباح شول، د ده دپاره حلال شول. نو دا حرام په یعنی په بد تبدیل د ملک سره په هغې کې تبدیل، په حکم کې تبدیلی راځي. لکه حضرت بره رضی الله تعالی عنها، نبی پاک مبارک لسه صدقه رااله، نبی پاک مبارک عائشې بی ته فرمای چې ته قبوله کا، ته قبوله کا، تا دپاره به صدقه شي او ته مال بیا په تحفه کې راکه. نو نبی پاک مبارک په بدلېدو سره په هغه څیز په حکم کې تبدیل راځي، تبدیلی راځي. نو کچرې تقوا نن سبا خو هغه تقوا مونږ کولی نه شو، غریبي م ده، مهنګایي م ده، او هغسې تقوا داري شته م نه. نو بهرحال مختصراً دا چې کچرې چا د داسې کس خوراک وکړو، یا داسې کس د کور نه څه سودا راغله، یا پیسې رالې، یا سیوان فروټ وغیره رالل، نو خوړل جایز دي. درمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته راځه، موږ نن موضوع حسد دی. نو تاسو موږ سره په دې باندې ګڼ شمېر خبرې هغه کولی شئ، خپل سوالات موږ ته رالېږلی شئ ټلیفون په ذریعې سره، د واټسایپ په ذریعې سره. مفتي صاحب، که موږ وګورو او کوم کس حسد کوي که نه جي، نو دا حسد دغه کس ته دغه مال چې دی دا خو الله رب العالمین ورکړی، نو ګویا دی یو قسمه د الله رب العالمین په هغه تقسیم باندې یو اعتراض کوي. جی، دې حوالې سره به څه وایي جی؟ اصل کې حسد دا به کتونکو ته وړاندې کوم چې حسد هغه ضررناک گناہ دا جی، چلکه ما رسو کو چې دا د نورو گناهونو د پرم سبب ګرځي، په دې باندې مو خبر او کو بیا ورستو مو کوي. حسد هغه گناہ دا چې پاسمان کې اولنې گناہ حسد شوه جی. او علما امام حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي چې پسمکه کې اولنې گناہ حسد شوه. اې چې اولنې گناہ پاسمان کې شیطان د ادم علی السلام سره کړی و، او د حسد نه بعد بیا تکبر راغی، کفر راغی، انکار راغی، لعنت مستحق جوړ شو. خو اولنی حسد سو چې کله آدم علیه السلام مبارک علو مرتبې ته وکتل، چې ټولې فرشتې دا ساجدین شوې، سجده وکړه آدم علیه السلام ته، نو شیطان ووی چې دا خو زه د فرشتو زه استاد یم او سجدې هغې ته لګېږي. نو دغې د مرتبې په بنیاد باندې اولنی حسد چې دا شیطان وکړو، الله پاک لعین جوړ کړو. چې کله بیا آدم علیه السلام ځمکه ته راکوشو، او آدم علیه السلام مبارک اولاد پیدا شو، قابیل پیدا شو، حابیل علیه السلام پیدا شو، نو قابیل سره چې کومه خور پیدا شو هغه لږه رنګ نه ښکلې نه وه، او قابیل سره چې کومه پیدا شو هغه زیاته ښکلې وه. نو قانون دا و چې کومه جوړه به د کمې جینې سره به کم سړی الګ سره به کومه جوړه جینې پیدا شوه هغې بل سره بې نکاح کوله. نو قابیل ولیده چې ما سره کومه ښایسته پیدا ده، دا به د حابیل په نکاح شي، حابیل سره چې کومه جینې پیدا شوه هغه لږه ښایسته نه ده، به د ما په نکاح شي. نو په دغې حسن کې حسد د وجې نه قابیل راولګېدو، حابیل چې دی وفات کو، شهید یې کړو. نو حسد هغه ضرری ګناه ده چې په اسمان کې مولنه شوی ده. جی جی، نو دا بیا د نورو ګناهونو دا قتل ولې راغی او څه وسه د دغې حسد د وجې ده. قدرمنو کتونکو، موږ سره وخت شوی د وړې غونډې دمې طرف ته ځو، چېرته کې مزه موږ سره اوسئ.